بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ایمال پبارکی دی بخل پبارکی خبر روانی وی صدا بخل سڑا پا مول کی کئی دی دی سا نقصانات دی او بنفس نفیس مول سا دی کیڑیر نقصان یا خشوا دی انسان دا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دا کعب بن یاد رضی اللہ عنہ دا روایت کئی پیغمبر علیہ السلام نے موردل دیا وہ فرمیل ان لکل امت فتنة و فتنة امتی المال رواه ترمذی بدر المشکات پیچھے ہر امت دپارے وہ فتنہ وی ہر امت کی خپل فتنی کی رشی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی سی مو امت دپارا کم فتنہ دا کنا غا پا مول کی رشی دا سی دا مول فتنہ دا دا مول یده سی شای نده سی باز دا چی صرف پایدی پایدی ورگی لکه زن اخر تو خیال دا سیر که مول بسر دی و سر پایدی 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 یده سی نشت امام غزالی رحمت الله علیه فرمایی سی مول چه دا پای منگار پشوندی دا دی سام پا دی مور پشوندی دا دی که زهراشتو تریاقا ورگشتو لکه منگور دا منگور که زهراشتو زار ورکی دی سڑای وچی چی یا وی خری شکی پریزی سڑای و نمڑی گی هم دا شیطا تیریا خواهر کشتو سمانا سی زار در منی چی تا سار کردی چی چلی ما هم درن تیریا کرا وخلی چو تیویر کی روغ رنو کس رکی گی سڑای دی دی ولکومی فایدی دی دی مول ولدا خود دی تریا خوشونی لکا تیریا خنی سڑی تا پیدا حسیلی گی او پا دی مول کی کم نقصانات دا دی زار خوشونی دا سڑی تا ورسی دی بس بیتا بود زار و نسلای مرشی کن دشه تا کدا مول نسلی نقصان و چاد کن سابو اخیرت کدا زهر جان بی جهنمی زویده کن که بی سیس دی مول کرد پایدی و نه حسیل کی بی جهنم زویده دا منگاره ولا زار کدا سڑای ختمول غوردی دو پرا تریاک بسیلی خودی دو پرا خود آغا سڑای لگی که چوک ماهیر وی کنا دی آغا ندا پیدا حسیل ولش کنه نماهیر سڑای بزون خاتم کی ندرشتا دا مول کی پایدی دی دنیاوی پایدی آور کشتو دینی پایدی آشتو سڑی تو نا بلکل پایدی حسیلی گی مول کی کمی دینی پایدی ورکی دی ادری کسم پایدی مول کی ورکی دی کچوک پایدا و نا حسیل اول غوری یو خدای سڑی تا بل واسطا و نا پایدا حسیل شده بیلا واسطا سو واسطی زورات کنی بلا واسطه سړی ته څه د مول نه پیدا حاصلیږي څه واسطې ضرورت نه لکه حج ده جهاد ده وغیره دې کې ټوله روپۍ خرچ کیږي کنه دا وګوره سړی ته عبادت ګرځي پیدا ګرځي دا یې هم دومره پیدا ده څه پیسا د سره نه وي نو څوک د سره نه وي شیان د سره نه وي نو حج به څه شي نو جهاد به فرض نه جهاد وغیره کې څه خرچ آویږي بلده بلواسطه هغه څه عبادت مول کی دا پیدا شده در خرش بلد سکر پیدا سکر اندش ایتا ضروریاتی که خرش کرده خرش ضروریاتی که بسکر در آن شده سکر خرش ضروریاتی ضرورتون قرآنه کی بیا سڑای تجدید خد دلی مشغول عبادت رو بیا کنی کلک دست تیز تو پرو دینی مشاغل بیا دا سڑای نشی کور ویڈیو خبری آوری دیش بل واسطه دا عبادت شي نو بیا د یوازې د بشر سیل دا د دیني هېواد پیدا شوې دي دویمه پیدا په مول کې دی سشور بل خارج کړه نو دا د کې یوه دیني فایده ورکړې ده لکه څلورو طریقو سره ته د دیني فایده حاصلول چې بل لکه صدقه کوي کمزور ہے خالتی نیرا خبر نسیم هم دوانی
نشواله د زداد شه د یو دینی فائدہ د سدي سره تعلق تر زیات مضبوطي او د سدي سره تعلق مضبوط او وړ یا غوړ په مو اوس سره په تاسو خبر شو ملګری نه هم دا شه ته ملګر د ګیفت ویل کې دا وته کونه شخص ته لذت دومره قیمتي ده بیا نه ملېږي سیوري لوړ شي دا عزت یو داسې ټکی دی نه مخته څه کله بې څه ولګي بې عزت بس بیا خاتم شو بیا عین کې طاقت نه شي بیا ته عزت ته نه شي له عین به کمزوره شي ونه بیا بیمور شي که نه بیا په داخله شي بیمور یې وګرځي هېڅ څه طاقت ورکې نه وي بیا همداسې ته در باندې یو ځای کې ظلم کېږي بېلا واجه ظلم در باندې کېږي بېلا قصوره تا غزه کې رشوت استعمالای د څه ځای کې د ځون نظر لري کول شي وګورو رشوت خو د دې کې د ویرنا کې بیا ظلم در باندې رسی خپل حقا ته نه وسو دي نه قوم نه ویر کې بنیاد ور کې دانه کې زلم ته کول ته بنیاد دا کې ځون نه شي کو استعمال نه دا شته شو نه ته پیدا خستل شي به زنه جوړي د شته په دغه ملک وا پیدا دایا سړی سره وی دي مزدورانو له اجرت په ټیم باندې ورکول شي او دیو مزدور سړی نه پیدا خستل شي یو کور د په خپل باندې نشي کول مزدور باندې د وګړو له نه دا مزدور د کومې روپۍ کې هغه سره کور روان شي دو کور روان شي هم د شته په ټیم باندې څه کله روپۍ ورکې دي سره ډېر سوک سړی ته ملایږي پیغمبر علیه السلام فرمایلی دي کله تاسو یو مزدور نه پیدا سکاله بیا غته هغه ولا شای ورکړه او یو په یو سره هغه خیلا یا وچه شوی نه دی ته اخی دوه معنی نه ده خیلا وچه نه شوی دا به ده زر ویل کوه هغه ته به ده سیمه سه بیا رو شخیر و ده سره یخی و سپیر کنه پیدا سده دو تو ویر که ونی دیدارو پیو تیر که ای شلو کلو بات بیر که ای او سپیر که خوو سیور که خواه دسی دیر که بولشی
ما